بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو تاسو ته د روانه چارو پروګرام غورزنګ ګورای پاکستان ټلویزیون پی خبر سنټر نن یې په نیغه او زموږ په اختصاصی یوسف سه نن پروګرام کې موږ مختلف موضوعات چې وبلی سره تړلې دي هغه تاسو ته بار راوړي دي افغانستان د لوري خبرونه را روان دي چلته پرونه بلورس اشرف غنی د صدر په حیثیت سوګند پورته کووم په دغه ورځ عبد الله عبد الله هم د صدر په سوګندپور ته کو او دواړو په خپل ټویټ کې او په خپل ټوټر باندې دا وکړی دا چې د اسلامی جمهوریت افغانستان صدر دی خپل پروفایل زبدل کړی دی د دواړو چې کوم صدران دی د هالف یا د سوګن پروتوکولو نه پس افغانستان کې څه صورتحال دی ماهرین اږي تاسو څنګه ګوري او د افغانستان په جمهوریت عمل چې کوم نیو کې کیږي یا پخې چې کوم ګوټي پروتکې یا سوالونو پروتکې په دې به مونږ خبره کوو ورسره ورسره پرون چې د اشرف غني د 1500 طالبانو کېدیانو د رهایی حکم ورکړي دی دا د هغه امن موافقه تر مخه دی کوم چې د 13 میاشتې په نوښتمه نیټه په دوه حق کتر کې طالبانو او د امریکای ترمنځ معاهده شوی و د سر سره افغانستان کې کوم نور تړلي ایشوز دي چې کا آ په افغانستان کې دغه اړيګړي هم دغه سیروانی د دې فایده به کهمو کوهونو ترسي او د سیمي نور ملکونو باندې باد ده سه اثرات پریوزي د پاکستان د لوري خو اشرف غني ته د صدر په هيڅ د سوګن پروتوکول نه پس مبارک هيو ورکه شوې ده د دې د مطلب د چې پاکستان خو اشرف غني په توری صدر افغانستان ګڼل دی خو زني د سیمي ملکونو هم دي چې اغي دغه سفیرانو په دغه دستوره کې شرکت نه دی کړې د دې سبا جوحات په دې به هم خبره کوو خو بل طرف ته چې کلد عبد الله عبد الله د سوګن پروتکل دستورونه دي چې د ډیرو کمو ملکونو نمایندګان یا خو شریکت کړي دي یا نه دي کړي دا عبد الله عبد الله تاسو مرغټ پیغام دي او ځین ماهرین دا وایي چې عبد الله عبد الله د صورتحال د سيزه پیدا کړي دي چې په د تیر ګورنمنت په شان دي ګورنمنت کې هم حصہ غواړي اغه سه حصہ غواړي او اشرف غني په پوس کمپوزيشن کې دغه څور کول شي دا هم یو اهم سوال دی پرون بچخان مرکز پیښور کې پښتون قامي جرګه شوې ده د اسوندیر ولی خان سره په مشورې کې د نورو سیاسي جماعتونو مشرانو هم شرکت کړي دي د غي په محورکاتو به خبرې کو او په غي کې کوم تجاویز مخې ته راغلي دي کوم قراردادونه شوې دي په غي به خبرې کو او چې کله مونږ د امن او امان خبره کو د اړېګړي خبره کو نو مونږ تاسو ټول ته پته ده چې زموږ ملک پاکستان او به خصوصا خیبر پښتونخوا چې د تیرې سمودی راهس وې ده تر هغه رخه کارو د نا وړ پیښو کارو دي ځکه چې کوم دي تریکاتي سرگرمۍ خصوصا بیا د سپورت په حواله د لوبوب میدان کې هغه اکټیویټیز نه کیدلې خو اوس شوکر ده چې د 1300 کلونو راهसि موږ ګورو چې دلته کې نېشنل ګیمز او مشهودلته کې اکټیویټیز شروع شي بي دي د ټول ملک ندلته لوغړی راضي مختلفه هلې زلې روانې دي او خه سرگرمۍ شروع دی دا ویلې کیږي چې د کم ملک د لوبوب میدانونه ودانوي د دا هغه ملک جیلونه او هسپټالونه چې دي هغه شاړوي نن سبا بدلته کې انډر 21 یعنی د یوش تو کالونو د کم عمر چکم لوګاړي د دغه گیمز شروع دي د کې د تحصیل پکچ مقابله او شیوز د ډيستريک پکچ تي د ریجنل ریجنل لیول باندې مشو 15 زر نه زیات لوګاړي چې دی هغه د ټوله خیبر پختونخوا نه په دې کې حصہ اخلي او دا رسیدو ویشتون زیات چې مختلف ایونتس دي مقابله دي اغه کې د لوبغاړي ساحلې په دې خبره کو چې د زموږ د زموږ سوبې د پارا زموږ د ولست د پارا زموږ د لوبود پارا سمره د غټې وړ خبر دي زغواړم چې په دې هر څه خبرو اترو کول نو وړاندې خپل ملماناتاسو سره ماعرفي کوم زموږ رنبه ملما, ملما سینیئر صحافي او تجزیه کار محمود جان بابر سیو د محمود جان سب تاسو ته خیر اغلي وي ستړي مشي از موږ دویملما هم سینیئر صحافي دي تجزیه کار دي رفعت الله اورغزی صاحب تاسو تمځي رفعت صاحب په خیر اخلي وایو <تصفح> زه مونږ درې مل ماده سپورتس په حوالہ کې کلم خبره کوم خبره کوو د خیبر پختونخوا خبره کوو یا د پاکستان په پا لاول خبره کوو نو د دې نوم چې د هغه هميشه ډېر په عزت او احترام غستل کیږي په ځلند ټکو کې یا دي کې په دې حوالہ هم چې خپله سپورتس جرنالیسټي خپله سرسره د سپورت کتابونه ملیکلې دي ریسرچز یې کړې دي او وخت په وخت ډېر هلي زلې د یاداسې کوي چې ځلمي کول د پاره ډېر د حوصلې جوګوي امج دزيز ملک سي بخير أغلي ډېر مننه مه ممدوح جان بابر سپتا سونو با شروع کو چې افغانستان کې د وخت د کم صورتحال له کوم چې ما ابتدایي کلماتو کې ذکر وکړو چې دوه کسانو د صدر په څوګن پور تک یو د سوال د عامو لس په ذهن کې د سوال را پیدا کیږي چې صدر څوک دی د دې شاته سمو حرکات دې سولي و شو اشرف غنی صاحب چې کوم الیکشن کمیشن دې د غي ظاهر د چاغه نوټیفیکیشن وکړي چې اشرف غنی صاحب چې د صدر دی عبد الله عبد الله ولی سوګن پور تک ود د قانوني حیثیت سره اورال په دې صورتي حالتاسو نظر څه ده ګوري اول نه خبره خدا د بغمنصب ډېر مننه چې تاسو ماته دعوت راکو اول نه خبره داد چې د دې ټولو خبرو نه یو خبره سرګندېږي چې افغانستان ته اسلامي جمهوریت افغانستان نوم کې خود سره صرف اغه اسلامي جمهوریت افغانستان کېږي نه چې تر څو پورې اغه یو مضبوط ملک د انداز کې نه جوړ شوی چې په کړه election اغه عملی کېږي Hmm. او هغه څنګه په پاکستان کې هم تاسو ګوري کنه دا چې کشالی سره رچت کې زموږ د ټولو کې زیاته مسله رچت شو او ټولو جماعتونو ډېر نیوکه کولې په پا پاکستان په پا الیکشن باندې خو بیا ټولو کې ناستغیری چې نه ځکه دا یو جمهوریت ملک, یو ملک دا دا دی یو سټیبل ملک دی د دې اداري مضبوطی دی د دې خبره منل کېږي بس یوزل اعلان شو چې الیکشن کمیشن په پاکستان وې چې دې دی سړیو غټله او بیا هغه غټلې وی بل سړی که هغه سره یوځه سوګند پورته کړي او سره حل برداري کینو په دې په دې نظام کې نشي کولې نو دینه دا خبره سرګنده ده چې تاسو به کم اس کم افغانستان ته بلګنور انتظار وکوي لکه ورته وښ نور ورکوي چې هغه په لې اداري مضبوطي الګور افراد مضبوطي لګي دي د افرادو د مضبوطي دوه د غټه نه خه ده چې تاسو وګورئ چې یو سړی هوایي چې هم هغه پرمیسس کی سکیورټي هم یو سټیټ دواړه ته اویلیبل ده دواړه لګي دي هم یو قسمه فورسز دی هغه لګي دي ساری چې په دې باندې چرته حمله ونشي سناولي واقعي خبره ده چې هغه ورځ باندې راکٹ حمله هم اوښي جی هو الیکشن او شو؟ اته خلکو دات چې لزکړه دي چې بس رازه الیکشن او شو چا چوغټل د پریګه هم بس ما مو غټلا بس یو جنگ جوړ شي خلک راغون شي زر زر دواړه رازه کین نه خیر د بس تداول او تبداول یوزل به دي سکو د زل هم تاسو په خپل اوګوري چې یوزل بیا دی مجبور شو چې عبد الله عبد الله سیف چې په خپل ځان لس صدر وي چې رزم صدرم اغه وټونه ډیر کمو د کم چې الیکشن کمیشن اف افغانستان اعلان کړي ده اغه وټونه ډیر زیات کم خو دی ور سربیا کین نه چې رازه استاد سر مونګه د بیاني مو داسدا فارمولا معلومه ده اشغوانی سپور پسور غلي و غور ته ویل چې زتا له په کابينه کې 30% د سیټو نظر کوم صحیح او د پیس کونسل مشوروی چې د بہمز تعالی درکم اغه یو غټ پوزیشن ده اغه ورته ویل چې نه ما ته په تش په 30% نه راکی نو دا ګورل کې یو عجيبه اوندي صورتحال ده واضح اشاره ده چې افغانستان کې ترسو پوری چې د اولست مسلې د منوالو د پرخل کو باندې منلو د پار چې تر سو پر پر نظام به مضبوط نه دا مسله به هر وخت چلي بیا د اغه نتیجې سو د سوکټ دنیا د اغه نه ځان لک سایت توساتلو ته اشرف غنی صاحب حل برداره کې ګور الیکشن کمیشن په افغانستان د اغه اعلان کړو ټول د سو ملکونو سفیران نشته تاسو دا ته خپل د پاکستان حلم تاسو کو ته چې د پاکستان وفد کم نه سونه نا په خپل ذاتی حیثیت کې تلو باکه هر یو ملک د سوچ کول شي نه سب هر کو حالات سدي زګه چته اخرین وخت پورې دا پټنه لګید چې دی وخت کې افغانستان کې حالات سدي مونته چا سره تل پکار دي نو نه صرف په افغانستان کې د نن نه بلکې دنیا هم د اغي په حق لباندي د یو ګمګو شکار و بس اغه ولاسه کلیر فیصله شنه شو کوله د امریکای پوزیشن سو امریکا تر اخرین وخت پورې د جرګو جرګمر په صورت کې یو ته مطلب او بلته مطلب د ایتور په اور سحر باندې دی مذاکرات شروع کړو او د پیر پورز چې کله د حل فوت ته دی اغه وخت په جرګیره وانه وي د شپې خوب وي چې چانو کړه دوړ طرفونه یوازې نه امریکا په کېتلره امریکا په خاص خلک را لګل وزلمه خلک ځاسې دلته د اغه وزیر خارجه دلته اغه ډیر کوشش وکوه او نشو اخر کې امریکا بیا په دې مجبور شو چې راغه یو طرف تکینه استا خو اوسم اغه مسله سده مسله دا, دا چې عبد الله عبد الله سپټ سويلي دي د اغيب عثمان لکیږي اوس په ټول التورزی ور سره بکینی ځکه چې دوی په د ریکنسلییشن په نوماندي د ټول مخکې بوتل غواړي نو دی اغه نشي خبره په کولې اغي ته هم د دې خبرې پته ده چې بس زب وېم چې دا خو ټګيده او کېدې شي چې دا ټګې شي وې مې زکه چې اغل ته تاسو لو پته د کنه اداري پکمه طریقه باندې کار کړي سم رزي کې دی وخت د ریاست حکومت ته پدی باندې ټول خلک وي طالبانو د دومره لوي اهمیت چې امریکای امنلو د غټه وجدا ده چې ډېر غټ افغانستان افغانستان غټه برخه اغي سره ده نو په هغه علاقې الیکشن څنګه شوي دی د اغي بار کې تاسو سويل شي د اغي شفافیت باره کې چې اغه د اغه ریاست د اغه الیکشن کمشن افغانستان <سؤال> <مشن> په <مشن> پری کې نراتلو د اغه په اختیار کینو التهوم وی. دی ویچ الیکشن شوی التهوم اشرف غنی ګټل دي متاسه پخپل کدی خبره ته سوچو کیچې سمر چکم خبره دي ټولو نه د ځایري کی چي لا تر اوسه پوره افغانستان چکم د پخې کله وخت بلګي د اغه ادارې به مضبوطه وغوړي د اغه خلک به کینو وغوړي ټولو په یوز کینو وغوړي او امریکایو کاروکو امریکایو عجبه غوند کاروکو یو طرف ته تا کیناسه طالبانو ته ویچ بستا سمنو او ار سړې دا وای چې طالبان چې کله اومنل نو د طالبانو چې کله حکومت دی ختمولو د اغه وخت اغه شی بیا لېجېټيمېټي لېجېټمې سي اغه لور کړه د اغه بیا یو قانوني حیثیت جوړ شو <تصوح> چې ست حکومت مون ختم کړو یاغه غلطي شی خو بس راضي چو سکینو چې خبري وکړو نو اوس ته اغه ټوله کې ډامینېټ فورس اغه دی هر انټیا خبره ده چې یو زلتر وړي افغانستان اغه تور کې دلته امنیت زموږ غي دلته دایښ سروجتي اغه بهم طالبان زموږ طالبان ورته وی چې نه پریدو درلم بس زمون کار دي دلته القاعده د اغه هم د موایدي د لاندې اغه زموږ نو بیا خبر دا دا چې تا یو بل کسته همکنه دا غیا کوه مته تسلیمې نو تدو شي نسې تسلیمې نو دي کې یو ازه د لوکل خبره نه دا نېشنل انټرنیشنل د ختی دا ټول خلک پدې کې انوال پدې ټول غیر غیر مستهکم صورتحال کې جی ډېر مهرباني پدې نو خبرم کو ریفت ورغزی چې چون کې تاسو په وخت په وخت لیکلم کوي پدې محمود جان صاحب چې کوم طرف ته اشاره وکړه چې اسلامي جمهوریت افغانستان نو د څنګه اسلامي جمهوریت افغانستان دې کې خو بیا لکه د جمهورۍ ادارو خپل یو کردار دی نو تدین خو څنګه چدی ویل چې یو انډیپندنت الیکشن کمیشن دلته دا غو فیصله کنه منلې کېږي چې یو غیر دغه په ذات کې او بل یو ذاتی حیثیت کې اوس ځان له صدر جوړېدو اعلان کین تاسو دغه جمهوریت سیټ اپ ته څنګه ګوري د جمهوریت د ادارو د کردار ته بیا څنګه ګوري د دې موجوده حالات ډیر مننه بخښمن شه تا ډیر زیات مهم سوال دی وچت کو په دې چې دا تقریبا د ریمزل له لګایو صرف یو نه بلکې دا د ریمزل شو چې کله کرزی الیکشن کړو اګه ټیم کې هم چې د مطلب د داندلی یا د ټګي چې د غیل جماعت لګیدلیو بیا چې دا د ویم الیکشن د اشرف غني شوی او اغه هم کتاستیا چې مطلب لکه پاغه چې د عبد الله انکار کړو بیا هم په دای چې د طریق چې د مطلب د اختیدار شراکت یو فرمولا جوړ شو اغه مطابق چې د عبد الله عبد الله چې اغه د افغانستان د عین کې هم نه و سی او ای چې د اغه جوړ کړو نو اوس بیا چې دای الیکشنونه شونه مطلب د مغه صورتحال بیا دی نو د افغانستان د اداري شې دی لکه څنګه چې می مجالسم ډیټیل کیوه چا ته دوره मजबूती ندی خو په هر حال لکه اغه د انډیپندنت الیکشن کمیشن دا غو نم داده د افغانستان د الیکشن کمیشن چې دا نم دي انډیپندنت الیکشن کمیشن نو خو اغه مطلب لکه چې دی خبرهونه منله او مغه شان چې دی یو د غروان دی اختلاف روان دی خوځو دا وایم چې اوس نن سهار یا دو ورو ډونه ما مسلسل چي په افغانستان کې لکه خلکو سره اړیکې دي سهار چې ماته کم کلن چې مطلب عبد الله چې دی په ځان مطلب دا اعلان کړی دی چې صدر يم نو التا لکه بل طرف تا د سپ افغان عوام کې هم مطلب دا چې لکه اوس یو دغش ان یو دغره وان دي چې مطلب لکه دا عبد الله کوم خبره دی هغه ډیر زیات وزن نور کوي بل دادي دا دا چې یو مهمه خبره ده چې پاغه کې لکه ګور چکمه البته مطلب سیاسي اداري دي کنه په هغه کې صرف نشته لکه البته فوج پولیس او يا نوري چې کومه اداري دي په هغه کې د څه نشته چې مطلب ني مې عبد الله سره ولادي دي او ني مې چې د اشرف غني سره ولادي دي ریاستي اداري چې دي غټوله د اشرف غني مطلب وینا منی او دغه مطلب دستور اعلان دي دي نو دا یو ډېر اهم خبره ده پکې بل دا دي چې اوس لکه عبد الله ظاهره دي چې هغه ما زبدا ویم چې هغه یو بلیکميلینګ کوي په دې وخت کې په دې چې دا یو دسي وخت کې اگر روان د دا لکه بلیکمیلینګ کی چې لکه افغانستان د ډیر یو مهم وخت نه تیریږي او ډیر یو کریټیکل تایم دی په دې چې لکه د تقریبا د سلويختو کالو نه پس مونږ به دا و چې سولې جوړې یو ډیر خو مطلب دغه پیدا شوي د کنه امکان نو هغه مطلب دی وخت کې دا شی او چې طول چې دی هغه تا هغه تا سټکې ډیر زیات لکه یو الرهډی افغانستان کې چې ډیر زیات انستابیلټی دی کنه او بلداري چاغو مطلب یو د سېکټ اغه یو ریپریزنټ کوي چې اغه البته مطلب اول نوم د مسلې البته رواني دی په افغانستان کې خو دا ډیره د مطلب لکه یو پازېټیو خبره دی او د لکه خوشاله خبره دی چې تر اوسه البته مطلب نارا دغه شنه د لګې دلی لسانیت بنیاد باندې چدي نارا نارا نه د لګې دلی او پرونه چدي لکه پرونه ګور پدی دغه کې عبد الله سره چدي لکه عبدالرشید دوستم اغه دي سره ولاړو د شمالي زولو چې کوم سبوت دي اغه اصلي کم پاور چي دي مطلب لکه جنگيالي چي دي اغه مطلب دي رشيد دوستم دوستم سره ډير زيادو کنا صحيح خو دا دوستم چي دي د عبد الله د حلف برداري کغه من نه ولکا نو مطلب دي چې بل طرف ته اغه د سي دغه روان دي چې يعني د سي اطلات دي چې اغه هم کدي شي روان دي مطلب دي د دغه حمایت اعلان بو کید صحيح جي ریفر زماده خیال دي چې دوی عبد الله عبد الله سټپ داون کوي با ستاسو خبره ټیک دا بلیک میلینګ څنګه چې ما مو جانم وره زموږ د خیال له افټر سم ډیز او دا جرګه او د خبرې تر چا کله وشي نو اشرف غنی بده منی هر حال کې به منی وکاس دین کم انډیپندنت الیکشن کمیشن کم ډیسیژن هغه خو ضروری دا چې هغه اومن علي شي او خپل طرف یو څه اعلان وکي زموږ د خیال چې زیات ټیمپوري خبرداري چې دي کم مطلب لکه ګوره الته خو چې موږ وګورو لکه کم مین وغت ملکونه امریکا چې دې زبداویو ټوله هغه پاور خو هغه په افغانستان کې د امریکن بیکټ ګورنمنت هغه چې حمایت اعلان وکړه هغه مطلب د فل دغره ولګلون ودي مطلب دا, دا دی چې کیسه خلاص شو هغه چې کوم و درې خارجه دی هغه یو ډېر سخت مطلب دو ورځې مخکې یو ډېر سخت ټویټینګ کړی دی هغه مطلب دولت اشاره کړې ده لکه هغه چې بالکل دا دا شان ريفت او دا سيزون مې بالکل نه منو دې چې خبره دی دې کې ګور ټولو کې خطرناکه خبره راځه چې امریکا دې وکړه ډبل گیم کوي امریکای الټا صدر ټرمپ خپل ټیکلې د هله برداري کې د اور ځبانه اغه اعلان او کو چې ګورو موږ په هر صورت شل کاله باندېستان حفاظت مونږ کو دا غیر فاس ده چې موږ د دې حفاظت کو شل کاله وس مونږ د دینه هم وی خبر چې مونږ به تاسو او طالبان برآزم موجوده حکومت به رن اوور کيرين او ترڅو پويږي کنه په هغه مغلوب بشي جی طالبان په دې باندې قابس شیدو پسوبیا راش کیبني مونږ د دینه خبري خو نو د نور نشوي ساري دي صحیح <صفيق> ارسن هغه خبر دي د پوم پیو بیان چې کم دي د هغه دغه وزیر خارجه دي خو د هغه د صدر بیان ډیر مهم دي چې زه په هر صورت باندې پر فوجیان وباسم او زه خبر درلبل وکم دی وی کنه چې عبد الله عبد الله بشفغنی منی جی د دینه ټولو کې اهم سوال دا دی چې ټولو کې کوم ډامیننت فورس چې څا سرچ امریکایي مذاکرات کړی دی اغه بشفغنی منی کنه راته کوم چې وخت کې به دا ټولو کې اهم سوال چې طالبان به سمونی جی چې اغي به سمونی زموږ په خیال دا اغي اهمیت ټولو کې زیات دي د خجوک ملک سپتاس او انټروډکشن ما دا ساو کو چې تاسو خجوک سپورٹس په ولستاسو ځانګړې او شناخت ته داخه خبره چې تاسو په با افغانستان باندې هم تاسو راي اخلو خدای هر څو چې مونږه کلک کنيکټ کو پاکستان سره نو ظاهر دا چې امن وین او التقبلو بي وي اکټیویټیز بي وي سپورتس بي وي یوت په انگیجډ وي یو خدای دا چې ظاهر د په افغانستان کې سې دا غي اثر ډایریکټ په پاکستان او په خیبر پختونخوا باندې بي دا, دا وخت چې کم دي ځکه دا انډر 21 یا 21 کالو نه کم عمر لوبغاړي چې کم گیمز روان دي په دې لګ عمومیو نظر راکې بیاغې کې به نور خبرې کوی چې دا څومره ضروری و چې په خیبر پښتونخوا کې په پیښور کې داسې لوبي وشو دینه دې دی ټول نړۍ ته دا سې پیغام لاړ شي چې یار مونږ دلته امن غواړو مونږ مینه غواړو مونږ ورولي غواړو په ځمان چې مونږ د پاکستان حوالے سره د خیبر پښتونخوا حوالے سره په دې کې مونږ باندې خبرې کوو دی خو دینه مخکې ته اوس څنګه عرفات او محمود ډېر خبرو کړو د ادارو چې اداره مستحکم نه دی په افغانستان کې دوی خبره بالکل ډېر حدا پولیټیک د خو جوړه اداره دمر مستحکم دی اغادي کرکټ بورډ د افغانستان کرکټ بورډ نند سبا پرفارمنس ډیر خوده وزما خو ذاتی دا خه او اغه ټیمونه دغه پرفارمنس ورکر د کرکټ ټیم د خلوبغاری دی انټرنیشنل لیول باندې دغه پرفارمنس ورکی لګی دی خو چرې دا پرابلم وی عبد الله عبد الله او د اشرف غنی وزما ما ته شک دی چې د دوی پرفارمنس به هم خرابې کی خو د لپاره افغانستان کوم جی د زمون کانتریبیوشن څه کړي دی لو بیس بالکل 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 زمون کانتریبیوشن دی زیات تر علاقه نو د خبر کې لوبا کولا بیا غنه پس د انټرنیشنل او کچا ګړه کې او بیا ارباب نیاستډیم کې پجم کې نو ډېر ښه پرفورمرز دي او مونږ فخر کوو چې دوی افغانان ټیمز څنګه څنګه یو ښه ټیم دي او په انټرنیشنل لیول باندې اوس چې مونږ د خیبر پښتونخوا د گیمز خبرې کوو تاسو ګورئ زمونږ د گیمونه هم د امن سره تړلې دي چکله دلته سوال اسکا利亚 اتلس کال دلته دهشتګر دیوه نو مونږ تل ته ګیمونو ډیر پرابلم بوځل تل ګیمونو نشو کېده او انټرنیشنل کرکیټ او انټرنیشنل مقابلې هوسه په ure پیښور کې بحال نشو ارباب نیاه سټډیم خوده دیو کی چې ډیر راتونکو کال کې دوباره دوی تعمیر کړي شي مکمل شي نو د نن پردل ته پاکستان سوپر لیګ میچونه به هم کیږي نو مونږ تقریبا شل کالو پردل ته انټرنیشنل کرکیټ دوباره وګورو اوس کله راشي امن بحال شوه دی نو صوبایي حکومت دا کوشش وکړي دلته ګیمونو وکړي شي ګیمونو سره یو هوستاسون دې خبرنه او بلکې صوبې نه بلکې پاکستان طرف نه یو سافټ ایمیج میسج دې په ورو دنیا تا او زه دا غړم چې دوی صوبایي حکومت دغه مخکې عوامي نېشنل پارټي کله حکومتونو اغه هم ډېر سره کړي اپدیس سپورٹس حوالے سره کله عکل شاه صاحب زموږ د اولمپیک اسوسی اشن هم سنیر نائب صدر دې دلت صدر هم دې او بیا صوبایي وزیر نو اغه هم ډېر کار کړي دې اغه نه پسه کله پی ٹی حکومت رااله دوی هم سپورت ډیټ ته جوړ کړی دا او دینامک 23 انډر 23 گیمونه شوی ډیر کامیاب گیمونه پورا صوبه نه پلیران پارټیسیپیت کوله په پا مقابلو کې او بیا خبره داوه چې دا سلسله کانټینیو ساتلې شي او مخ کې یو جنید خان ډایریکټر جنرال او د سپورت هغه ډیر کار کړیو اوس ټی کم ډایریکټر سپورت خیبر پختونخوا دی ډایریکټر جنرال اسفند یار نو اغه هم ډیر کوششونه شروع کړی او فائنلی انډر 21 گیمونه په خبر کې شروع شو او پہلا مرحله کې تحصیل لیول باندې دا هم بخښنه ما شپ د پاکستان تاریخ کې پہلا ځل کیږي لګیا دي چې دوی مقابلې بجای دا چې انټر ډيستريک یا صوبې لیول باندې وکی نو دوی انټر تحصیل مقابلې وکړي اغه کې چې کم پلیرانو خو پرفارمنس ورک اغه به اوس انټر ډيستريک ټیمونو کې شامل کړی شو اوس انټر ډيستريک مقابلې نن سبب په خبر کې روان دي او د آخري مرحله اپريل کې به وي انډر 23 دوی ته وي انټر ریجنل مقابلې نو اغه تر دا انټر ډيستريک ټیمونو تبه ریجنل مقابلو کې موقع م类يږي زمما ذاتي دا خیال دې ته مقابله ډیر اهم دي په امن حواله سره کله مونږ یو مېسج په ورکو دنیا ته نو انټرنیشنل سپورتس به هم بل ته بحال کیږي او زموږ په لوګوارو ته مو موقع مليږي چې هغه بین الاقوامی سره تړنده خبر پرفارمنس ولر دلته چې کوم ملک سه فسیلیټیز دی لګپدي خبر او کې چې لګره ګراوند سورتي حال دی یا چې نور کوم کورټس دي انډور چې کوم گیمز کیږي او د خلکو ریسپانس سد علاقې تماشایان او ریسپانس سد او د سکیورټی حوالے سره لکه خبرو کۍ لکه خلق ته دا گیلي منتمخه ترازی چې خلق وې چې مونږ ته د نه دتلو اجازه نشته نو پدې لکه خبره ده خبره بالکل ټیک ده فسیلیټیز پروواید کیږي صوبایي حکومت پروواید کوي لګیا د ارباب نیاه سٹیډیم 1 ارب او تقریبا 15 کرور روپو یو منصوبہ ده هغه چې کله مکمل شي نو بدلت فلډ لائټس باوم لګین او انټرنیشنل کرکټ به بحال شي 240 ګورې په حیات آباد کې یو ډیر خسته سپورت کمپلیکس جوړ کړي ده هله تک ګټوم کېږي الته انډور گیمز فسیلټیز مشتہ بیا په قیوم سپورتس کمپلیکس کېوم 250 فسیلټیسی دی اغه پروواید کړی دي نو ترسو شایکینو مسله ده دا یو پرابلم دی وزیر اعظم سیپ چې کلراتل نو دې سختي شوی وا هغه وجه دا چې سکیورټی ایجنسیانو مده مجبوریدا چې اغه سکیورټی لګټ ټایټ کې زموږه مشوره مونږه مشوره وتورکول شو چې بالکل دا سکیورټی سخت کوی مکیوم کې ده او پلیران د د شاکیرو د پارس تنظیمات پکار دي چې اغوی کم اس کم تحوله کارت ورکوئ شي یا اخبار کې دشتيار راشي یا د ور 3 ورځې مخکې ولسه ائیډي کارت کاپی ورن واخلئ او ټیکټ ولور کی چې اغوی برازي نو زه ما دا خیال دتا یو خامیده او زما دا دا او سر سر شټل سروس وی دا چې مطلب غیېو پيکنګ پوینټ یو ولته एक्चुअली एक्चुअली پېښور خو دې ورکوټه وانت زیاده او کایم سپورت کمپلیکس تاسو چیرې د صدر کې بند کې ولته د پاټک سرا دې سو هتو پاټک سرا بند کې نو دونز زیات زیونه جوړېږي बट یس دا شټل سروس په کار دې چې خلک راځي ټرافیک بقام شي او بیا وته اصل خبر دا چې پلیران چې کړه لوبګې غن مونګم کله کله دا فیل کو چی هغه پرفارمنس ورکه د چا مخکې خپل پلیرانو مخکې په کار دادې خلک په دې پی ایس ایل چې روان دي ټول پاکستان کې یو پیښور کې نشته دا بیکاز بیکاز سټډیم نشته بیکاز سټډیم نشته موږ سره نو ان شاء الله næxt year د پی ایس ایل پېښور زلمي میچونه به مونږورو پېښور زلمي میچونه بدلته مونږ به زو خپل ټیم اوس وګورې لهور میچونه غټي لگے دی وجه صدا هوم کراود د هوم ګراوند د زموږه هوم کراود او هوم ګراوند په ان شاء الله پېښور زلمي به غټي او پېښور کې مونږ به انجوې کوو جی محمود جان سے واپس پاغه خبر ترازو کنٹینیو کو به عرفات سب چې څنګه خبر وکړه افغانستان په حوالہم خبر وکړو د دې دوران موږ غرانو کتونکو کوشش کوو چې څنګه امجد عزیز ملک سب خبر وکړه ڈی جی سپورتس اسوند یار سب کوم سره د ټلیفون د لارې ملګری شونه غینې به موږ نورم اپډیټ سره ملک سب تحصیلو واپس ام رازو بیا چې سلوېخ کله پس یو امید پیدا شوه د چې افغان ولې حقیقي مانو کې امن طرف ته روان دي نو په دهاله تو کې چې تاسو څنګه وختي خبرو وکړه په دې کې اغه امید چي دلته خونده کې خلک مایوسي طرف ته وسره روان دي ٹھیک شو په دې و دی. تاسو خبره کوي خو زه غواړم چې ډایریکټر جنرال سپورتس خیبر پختون خاص باندې خټک سپدا وخت زمو سره په لاين دی غي سره خبره کوي السلام علیکم و علیکم السلام ډایریکټر صاحب ډیره مهرباني پاکستان ټيلي ویژن تا تاسو وخرا کو اول راته د انډر 21 چکم دا سپورت د دې باره کې راته وای چې دا کومه مرحله ته ورسېدل مجه د عزیز ملک صاحب هم زموږ سره ناست دی یو اوورویو پیره کو او دا وخت کم مرحله کې دي جی جی انډر 21 گیمز سی دی بیسیکلی دټرنټ انټیکټیټیز دی 2015 نو 2023 گیمز پر نومبه دې شروع شیو درې لیجنسیو دې کانتا 2018 کې کوم پیسبنې پروست کې ټول aik bung da dh package dera 21 tar awastalo mo ko ta awastal je der workuje is na ma show identify shor aga mo krom ko for the via support ko international level ban the under 21 games three stages ki di da pehla ne stage jo inter tahsil inter tahsil ke pushpak je mo ke competitions ko kam se originally for pc1 ke 104 tahsilu wa da hina pos bia paist public ka shuno jurshuno mo pa Uh, 126 کیسز کې چې د پشپت گیمز کې کمپټیشن وکړ او د هغه د فیلډ ناسي د دېټا ډیستریټ ټیم جوړ شو وروه د 7 مارچ نه چې کوم عمران خان سي پی اته 8 مارچ باندې ستوړل هغه گیمز کې د پرووینشل لیول باندې کمپټیشنز وشول او ان شاء الله سبا اخیری فټبول پاتې دي د فټبول فائنل سبا ته نه پر کمپلیټ شي د دې نه علاوه 30 سيكند سټیچو هغه انټریجنل گیمزو انټریجنل گیمز کې 13 میل گیمز او 10 شری فیمیل گیمز وو اغه اوپن پرایز سول فور ریجن ساتواندی ډیویژن ساتواندی اور اغه هم 10 مارچ نو چکن گیمز شروع شول اغه کې برخه واغسترل اور 11 پانچ باندې نن تقریبا ایک زیات تر گیم سی تیغه کمپیوټر خو سترف د کپړی فائنل چي را پاتې دي وتدې دو سټیجز مکمل شول فرست سټیج چې کمپټی نړیوال کټه انټر ډیستریټ دی اغه کې 14 میل گیمز او 7 فیمل گیمز دی ری پرایز وینچر لا د 4 مارچ نو شروع شي اور میډ افٹر کې به ان شاء الله دغه پروشن کمپټیشنز کو او ان شاء الله ده چې په تقریبا 7000 لیټسی زیات تر پښاور کې کمپلیټ کیږي ډایریکټر صاحب لګ د ګراوند ز او د اخته چکم فسیلیټیز په ديله خبرو خو خصوصا زمګل ته چکم میلمانه نه ست دی د ارباب نيا سټډیم په حوالہ معلومه لغواړي چې پاغه کار کوم مرحله کې وی او ایا موږ د امید ساتل شو چې راتلون کې پاکستان سپر ليگ دې اغه کیسه مې چونه په خبر کې و شي ای پیل کوم د پرووینشل ګورنمنت پوره کمټمنت دی چې موږ ان شاء الله که خېری د راتلونکو پی اس ایل لمخ ته دا ګراوند شته کمپلیټ په وجود تاس ته د کمپلیشن ډیټ چې دی 30 جون 2021 دی خو موږ په ان شاء الله که خېری کوشش کوو چې پی اس ایل لمخ ته دا کمپلیټ کو کار ډېر تيز روان دی د فنډز اویلیبلیټی ان د پرووینشل ګورنمنت تر افنه مو کومه ده جی دی کی دغه کډاس سره چې کوم زموږ میټینګ شوې کنټرکټر سره چې هم زموږ کنسالتنت سره میټینګ شوې دي نو ان شاء الله دمو کوشش دراجه پایدسان وسته په اړبامیا سټیډیم کې هم ان شاء الله کر انټرنیټ جی امجد عزیز ملک صاحب ډایریکټر صاحب زموږ سره نهسته سینیئر صحافي دی او د سپورت په حواله غټ نوم دی د تاسو نهسته پوسکل غوړی ما اسمندار سه ما دا تپوش کول چې اوس دا مقابلې بوشي انټر تحصیل امډیر کامیاب شو اغه نه پرسنټر ډیستریټ کم دی بیا بو انټر ریجن مقابلې بکیږي خو مونږ ته دا وای چې آیا بیا چې کم خپل پلیران خپ پرفارمنس به ور کوي اغه د پاره تاسو سره پلان کړی دی آیا تاسو دوی د پاره سکالرشپ مو ورکوې دوی د پاره اکیډميز به جوړوي دیټ از ریډي ګیمونو خو به ختم شي د پلیران نه به جوړيږي بیا بلکل تاسو چې ما څنګه هم جذب شیبو یو اور کو السلام علیکم د دې نه ما څنګه تاسو انیشلیو د ټالنت اکٹیویټیز وی او موږ ټالنت ائډینټیف کوو او تقریر سو کالو ناموږ ماشا الله مختلف پروسیډي چې کومه ائډنټیفای شې هغه به موږ نېشنل او انټرنیشنل سره سپورټ کړیندي تینې کمپلیز ائډنټیفای شې ز موږ د پروینشل ګورنمنت ان شاء الله تعالی راته د موږ سکیم روړو شه نیو ایډي پی کے چې تا کوم مشرومان دي چې سل وینرز دي نو هغه ته چې ته منځ کې سپیل شروع کو په موږ د ډیټا بیس اند د ری کمپلیټ کولو موږ سره مکمل د 25000 پیلز ډیټا په وی چې کمپلیټ دي دا غوښتي ډیټا موږ سره پته ده موږ وا ان شاء الله زموږ د سر مرکېمپ سی او د غمر روان دي کانسپټ روان دي چې کوم مشهومان او چټیا نشي او دی به کورونو کې ناشته نو کوم سپورٹس کې چې زموږه مو تختر چې ټالنتډ زیات او زموږ پروسپیکټس چې موږ د نشته د انټرنیشنل ریپرزنٹ کو خبر پات نو هغه مشهومان زموږ د سر مرکېمپ سره ولوي خپل ګروومینګ به او ان شاء الله چې د چې کوم ماشومان د نو دا بمګه اوس پیټي بل راتل کی 21 گیمز تک پورې بمون ګورو چې کاونټینټ ګونګا ائډنټیفای کړي دي نو آیا ټیک څو نو پلیس دې هغه خپل پرووینس ریپریزنټ په نړیوال ستاسو باندې او هغه سمره ماشومان دي چې هغه دانه شتیم کې سلیکټول او هغه لاړ خپل پاکستان چې دې هغه ریپریزنټ په نور کې ملګر دي ډیره مهرباني اسپنديار خټک صاحب ډایریکټر جنرال سپورتس خیبر پختونخوا زموږ سره یو ټلیفون دلاريږي اپڈیٹس را کول د چکم گیمز دا وخت راباندي دی پی اس ایل په اوله مې خبرو کړم لکه سی تاسو خبرې جوابې م راکو مې موجن سي مادة تاسو کوچي د امید یو پیدا شوه خبره تاسو جاري وساتئ ګورو امید خو پیدا شه په افغانستان کې کنه افغانستان ته تسهيلات شو دي وخت کې زمواري انبیا بدر اعظم خبرو وکوم په لوکل خلک باندې وخت کې افغانستان کې یو ګرپ خوندي کنه دوه ګرپونه خوندي کنه تاسو وګورئ نو خلک وایي چې دا تر سلو پورې داسې ګروپونه او شخصیتونه چې ارسړي غواړي چې د اغي خبره دي خامخا اومنه لري او, او دی کی مولا هبو الله هم دغه و چې زما خبره دي مو هغه خو اوس چې کوم دی فکر را وکنه او هغه او اريخ او اريخ او اريخ ګور ډامیننت فورس دي وښي کنه ایسر امریکایی مذاکرات کوي دی کنه امریکایی د اغي ليګل پوزيشن منلید او اغه پخپله اوسراو سي دي افغانستان ته تاس او ګوري چې د کم حکومتونه اوس په ریوډ دي د پخپله په افغانستان کې د الیکشن په لارې نو جوړ د امریکای په سرپرستۍ کې د انتخابات شو تاس ته کیادي کنه نو دلته زمونږ چې کم پرلنې صدر چې کل راغو افغانستان ته حامد کرځي سی نو اغي اغه وخت د صدارت د الیکشن د ګټولو پوزيشن کې خنو کنه په افغانستان کې او الیکشن وکړې شو څنګه چې او کړې شو خلکو په اغیم نیو کې کولې چې دا خو د امریکای په لاس باندې الیکشنو په پاکستان کې هم د اغیدو لپاره څه هله زړه ووتنه شونې اغمنګ ارسه کتلو نو اغلتم خلکو په دې باندې خوشاله اظهار کړو که خلکو دا مزل به اوس شروع شي دا په مخ کې زی او هغه وخت هم یو صدر راغ او کېد امریکای رولو امریکای چې څوک سپورت کول هغه راغ دیمدل باندې بیا څو څادر راغو د اغینه پس څو څادر راغو اغه سړی راغو چې اغه هم امریکایي سپورت کول نور ور سره بل انځ جوړه قامت کرځي سره تر تاسو ځای د یونیس قانوني سیبو کنه چې بیا یونیس قانوني سیبي د اسمبلی سپیکر کو نو اغه ته په کې بیا دوه مې یې په کې ورکو اغه خلکو ته هم په کې په لبر خبر کړی شو بیا اغینه پس عبد الله عبد الله سره په دیم الیکشن کې راغو اغه د چیف ایگزیکټیو یو پوسټ ورته جوړ کو چې وی لیول بس تم بس شي بس د تاسو سره دي دریمدل بیا دا چل دی مسله ټولو کې دا دا چې په خپل افغانان آیا دا ډیسایډ کوي کنه چې بس ټولو به اوسپل پر سٹانس پری دیو بس کینو به راځي یو خبر باندې برا غونډي گو خدا خبر په یو طریقه هم نه را غونډي طالبان به کوشش کی چې په لری طریقې اسلام والا نظام دې الټو چلے د اری سٹان دا د نړۍ سردا واضا کړي چې مونږ به کله به هم راځو پر خلکو لیوېل چې مونږ به د حکومت راولو دا چې کوم موجوده حکومت دا وي چې مون پرلماني نظام ساتو دا ډول به مرچکی څنګه دا, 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 دا یو د 20.3 باندې څنګه یو ځکیږي چې التبه د 20 निजाम راځي د ټول افغانان به اغه په شابه باندې ودریږي دي د پر ټول کی ضروری شي چې کوم اوس دی کنه ال ټوله دنیا په دې خبره باندې کنوینس ده چې اوس به یو لویه جرګه کول غوړي صحیح د ټول په اغه کې راځي کول غوړي او د ټول چې په اغه کې کینی التبه چې کوم خبره کیږي او اغه نه پخې بل کوم خبره کیږي چې درکه موجوده حکومت ته کنه چې افغاني سې به چې 15 کال پوره کمپل کړي د یو وخت ټوله کې غټ ضرورت دا دي چې یو ابوري حکومت به جوړ شي چې دا ټول وبکې وي صحیح دا دریوانه درې کال یا دوه کال یا یوه کال چې څومره همي بیا بده ولای هامل جوړ شي دا افغانستان به چلو سينګا تر اوسه پوری د افغانستان دا چلو فیصله نه درشوي چې دا, دا به کم نظاملانه چلی دا به طالبانو د نظاملانه چلی کې دا به د موجوده پارلماني نظاملانه چلی نو زه دا خبره کوم چې دی وخت کې د حکومتونو خبره مبري نه دي اوس دیم سټیج دا دي چې ټول به راځي کېږي ټول خلک په دې خبره باندې پوي دي ځکه چې فرق ډیر زیات دی دا څوک ته د شفوونی سیب هل بردارا ته نامید کرزي سیب دیو عبد الرحم رسول سیاد سیب وا چې کوم نور مشرانو غیرانه غیر یو طرف ته ملانره غیر هم یو ځکه نه ستیک نه دا غیر سره مسکووي او ریفت سیب څنګه محمود جان سیب وای چې لکه طالبان چې ده دغه یو ډامیننت فورس ته دغه دلیل دی دا ورکی چون کې امریکای غومنل غسر مذاکرات موکل لودغه مذاکراتی عمل کیچي ده افغان ګورمنټ ته مکمل طور اوټو تعص هم دا ڈومیننٹ غنی یو خبر بلدارته وی چې کله ګورمنټز جوړیږي عبد الله عبد الله غسلویخ فیسه دا یا شپږته فیسه باندې بارزاش خودی کې خو اوس طالبان هم برخه غواړي بالکل اندغستان ډېرې مسئلے شته دي کنه ګوره دا هغه چې تاسو کوم ممجان سم چې کم ذکر وکړو چې طالبان خو دا مونږ باندې چې هغه مطلب لکه امریکې سره غو موعده وشوه او هغه چې دی او ډېر د غوور لملوچو امپارټس ملوچو خو امریکای چې کوم مايده کړی په هغه کې دا شرط چې بيته به افغان حکومت سره کې نه مذاکرات وتا د سیندې افغان حکومت زمنن چې دا 1300 مذاکرات په سلسله هغه افغان حکومت نه وکنه خو اوس اخري مطلب چې کوم خبره به جوړيږي هغه باندېونه جوړيږي کنه چې د خپل کې کینې دواړه نو دا دل چې اوس په دې باندې خبره مطلب دی والی سره یا اس دې اطلاعات نشته دي چې دا مطلب مستقبل بصوی د افغانستان هغه کوم غره قانون دی البته مطلب په 17 18 سال کې ډېر اصلاحات شوي دي ګوره د افغانستان یو آئنده به کېدا چې دی هغه آئن شروع کې طالبان نه منلو خو, خو اوس په هغه کې طالبان د خبره تراضی شو چې دی مطلب په دې آئن کې چې دی مطلب ترامیم کېدل شي صحیح یو خبره بلدا چې افغانستان خو آلريډي چې دی اسلامي جمهوریت افغانستان دی لکه مطلب د څه نه دی چې یا بالکل طالبان به انکار وکړي نو بلادداری چې لکه الټچ دی مطلب نیشنل افغان نیشنل ارمی بकायदा چې دی فوج جوړ دی پولیس ته نو دا د ریڈ لاینز غړي لکې په افغانستان کې دی مطلب د تبوغه پرندی دا خو مطلب دای چې لکه د ټول سیزنونو ورسره د ټولو والی سره چې دی د طالبانو اولي موقف وو او اوس دا روم ته دا کم ابوري حکومت ذکر په ماییده کې مشوي د محمود جان صاحب یوې طرف ته اشاره وکړه د دې بس سټېټس ایدا بسنګي ګوره دا خو اوس مطلب لکه د دې ایست د سپتن لګي خو ما خیال دی چې د اشرف غني صاحب چې کم څنګه اوس هغه پنځه کال د مبارک جوړ شو صدر نو دا ډیر د دې ډیر صورتونه کې دي شي دا لکه پیرالل د سره چې د طالبان چې د ننګ کابینه کې مطلب به سره شامل شي لکه دغه کې د لشی او څنګه چې د دې ذکر وګ باقاعده لوی جرګه به کیږي او دا دغه سیزونه به مطلب د پرتلون کې وخت کې د دې مطلب لکه دا به تېږي قوتون لغهټ خبره دا چې اوس کومه موعده چې مطلب د امریکایو او د طالبانو منځ کې شي و اوس پاغه کې بل کوم سټپ ته اغاده چې مطلب نن په لږل ځل مونږ دا و چې د اتنه ورځ نه پښ چې په لږل یو ډیر خبر راغله د افغانستان نه اګه دا چې مطلب افغان حکومت چې دی پنځه ځله طالبانو طالبانو چې دی د غوري حای حکومت جاری کړی دی صحیح او هغه بسټپ بای سټپ کیږي هغه پرام یو خپل لګي مطلب جاری کوي وای نه ودا ضمانت مخلي چې دی واپس جن طرف تن راځي بالکل داسې زم پکشتدي او باقاعده بای میټریک باندې د غوري حای بوي دا ندی پکه د سې اطلاعتو چې به یې شروع کوي افغان حکومت دا ویلو چې د کم مریضان دي یا کوم سپینګری یا مواد او طالبانو پرون دا ویلي چې نام موږ به دا نه منو موږ چې کوم دغدې موږ لیستونه ورکړي اندی کې به کیږي ملک سیفدارات جی خیال دی چې کوم اشرف غنی شپ تم دا بیان ورکول پکار نه او چې کله دا معاہده وشو ټیک دی اغه افغان افغانستان به شامل دي موږ نه شو چې بالکل په مذاکراتو کې شامل نو او نو ممندګان سره په طریقې سره خو به شامل وي کو اغه یو چې کوم بیان ورکوي دا معاہده نفس اگر دې نقصان دی او زما خو زما ذاتی دا خیال دی چې اوس حکومت کې شوکراشي نو هغه ته پکار دی چې به اوس مذاکرات اترځي څنګه چې طالبان مذاکرات وکړه اوس دوی ته پکار دی چې طالبان راغړې مذاکرات وکړي دا گروپونه ختم کیږي چې چا ته سو بوري او ګورنمنٹ جوړیږي نه جوړیږي نو اجرګه کیږي کنه کیږي خو دا حکومت اوس فرض خبره جاری وسه ادارات وي چې اوس پ کابینه جوړیږي د تشکیل پاتې دی هغه د پارستا سو نظر کې سدي ستاو تبصره سره دا چې هغه څه شکل بداغي وي عبدالله عبدالله صغواړي یو خبر شو د څور کول شي اشرف غني دی پوزیشن کې دی چې د اغه ډیمانډز پوره کی کابینه شکل سوی نه عبدالله عبدالله ته خو دونې څټونه دونې دونې ووټونه نه میلا شي چې سونه اغه ډیمانډز دي اوس په کار د اغه لګ رښتولا چی یو قدم رښتولا چی او اشرف غني سپ سره خبرې خبرې ترونه بغیر دا نكيږي او کابینټ کې خو زیاتره حساب د حکومت خپلوي دا خو نشي کېد چې مذاکرات نه کیږي خبر تر نه کیږي زمما ذاتی دا رائے د دې چې دوی به خبره تر لبرازي او هغه پس به کابینټ به ډیسایډ کیږي او یقیني تور باندې دوه طرف نه پکړه دي خلک کابینټ کې وی نوي بیا به مسله زیات خرابيږي جی مالک صاحب تاسو خبره کوي چې سپورٹس سم مونږ سره شریک ته دي کې افغانستان چیلنجز خبر خومغه کو افغانستان نه چکلبی موږ پی خبر تر ازو منس کی دغه قبایلی زلې راځي کوم چوز د خیبر پختون خوایسه جوړه شوی دا شو نو دی زای کی دا وخت د سپورتس فسیلیټیز سپوزیشن دی د ګراوندونو سپوزیشن دی دا خود خیبر پختون خوایسه د په کار چې د غلتم د اکټیویټیز وشي از ا سپورت جرنالست د تا اوسه څنګه ګوري څه چیلنجز دي بښه زما زه په ملک سره زموته پوسټم دا چې د کليټری کې صاحب کومه ترتون دی چې مو تحصیل څه ته باندې ګراوند جوړو کنه نو کوم څه د دې معلومات موږ نه زیاتې چې دا حکومت سکه موږ تلکت پوسټ کړي وي دا الکان په خپله غریبانه لر سکي لګي نه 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 جوړي جوړي کې لګي اکچوېلی نه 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 ګراوند جوړ شي نه دی خو دا کومه طرف نه وایي جوړي نه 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 زه کومه کومه طرف وایي نه نه زه کومه نه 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 زه وایم زه ملک صاحب جی زه وایم اکچوېلی زه حکومت تر ځمانه خو نه کومه خو ما تاخ لوم شکو 1000 ګرانډونه څنګه بجوړيږي زمکه موږ سره اشتانا او دوی lets say لږمکه یو شو کناز مکه واخلې نو سټډیم جوړا ولو بیا مینټین مینټین ساتل د ګرانکارې बट اوس دوی یو نوې ډایرکټر پروجیکټ دې مراد علي صاحب ډېر زبردست یو شخصیت دې بک فور نېشنل بک فاونډیشن کې اون کومه هغه سره خبرې کولې ما تاسو کو داوی دا وې چې کافي حدا پوره ګراوندونو صورتحال دوی بهتر کړه چې کم زمکه 2 اگستو وې التوس دانه د دې بلډینګ به درې یا التبه یو پویلین باور کوټه اونته جوړې او ګراوند به جوړ کېدای کومه زموږ دوه درې ګمونو په شروع شي تر څو ستاسو خبره د زم شو دا کم کوي د باوی علاقے دي د دې حواله سره دي زه ډېر فخر غاڼم چریازه فريدي پہلا ټیسټ کرکټر او چې کله کبایلي علاقې په فاټه بو اغه نه پر صغیر روړ نن سبا شاهين افريزي په پاکستان قوم ټیم کې ده عثمان شنواري موږ سره په قوم ټیم کې ده سونا لوی خبره ده سونا لوی اساس خبره ده او بیا شمالي وزیرستان کې یونس خان پنوم یو ډېر زبرتست شخصیتا انټرنیشنل سنټرال ګراوند جوړ شيږي زموږ مطالبه دا ده چې کلمنګ پي اس ال میچونو کو دلته نه ولته هم پکار نو نو ما دا خیال دي ان شاء الله مستقبلي کې वदे इलाकों के हम द स्पोर्ट्स फैसिलिटीज दुई प्रोवाइड कई استेडियमس ऑलरेडी په خیبر کې جمروت کې ډېر خستہ سټډیم دي او باجوړ کې ډېر زبردست سټډیم جوړ شوی دی پښمالي وزیرستان کې څنګه جماعت تاسو وویل دغه په جنوبي کې هم پکاره دي جنوبي وزیرستان کې دا یووستان دی موږ سره جوړو مڅ د ویلې شما چې دوی ته پکاره دي چې ګڼونونو هم جوړ کړي بیا سپورتمنه څنګه چسوند یار څخه ډېر خبره وکړه چې سکالرشپ دا ډېر ضروری دي دا کله سکالرشپ ملاويږي نو اجهوकेशन زموږه ځموري ده نه ګورنه من ځموري ده یو ماشوم موږ د پاره لوبوه میدان کې اسې اعزاز ګټین کوم چې کومه راځي تاسو نن سخه ورکو دا نه د 1 لک روپې مون کیش پرایز ورکو هغه پس کیسه ختم شوه نو هاففلی مه مو څنګه امید پر هغه سوې اردو کوي ک نو امید پر دنیا کوي مونږ مونږ د هغه وکاله مخې ته تر کې صاف حکومت امجلسه دا سازشی تھیوری نه چي کنه دا نه تاسو چکوې د افغانانستان په حواله خبر کوم هغه دا وایي چې کوم کانسپیری سي تھیریست چې مقتدر چې کوم کوه تونه دی غوي غوړی چیل تد یو کمزور حکومت جی عبد الله عبد الله اشرف غنی طالبان د خپل منسکیو بل سرین ختی چې د غی اغه ډامیننسي برکرارو دی تاسو څنګه ګورئ تر؟ ګورئ چې دا خو هر څو غوړی ګور افغانستان کې څو څو غوړی چې د غی اختیاری افغانستان کې امریکا غوړی کزته اول ختی زین خو کلامړ مانو چې مرحله او خو پسی خو خبره وره کنه ټول خلک په دې خبره باندې پوی دي چې امریکا به نتلل غوړی امریکه په سنه سياسيت کې خپل <سؤال> پرېزنس په الټ ساتي چې مساله ورته جوړيږي د اغي مفاد تل څه مساله جوړيږي چې الټ فوریتور باندې اغي اکشن الګي نه اغي ته ضرورت څه د ګر چا پیر ارز کې د اغي اډي موجود دي دوی مفاد چې کوم دي الټ تاسو وګوري چې کوم زموږ د ختي کم قوتونه دي د روس الټ خپل سټېک سي چین غواړي چې اغه خپل مرګري الټ کماس کم د اغي مرګري حکومت تي ویل تا د پاکستان خپل خطر شات دي او هندوستان په اړه باندې چې هندوستان دلته موجود دي نظام او وجود ته هر وخت خطر ده د دې نه علاوه هندوستان د غوړی چې معصومره الټا انویسټمنټ کړي دي چې د ټول د موجودي ارس سره به د غوړی چې د اغې د خوخي خلک د الټا په حکومت کې خامخا موجودي نو تاسو خپل اندازہ ولګوي چې بیا د اوس دی وخت ټول غړ امتحان د چا دی د وخت ټول کې غړ امتحان د طالبانو د اشرف غنی سیب دی د عبد الله عبد الله سیب دی د ګلبدین حکمت یار سیب دی د امیت کر د ټولو دی ته دا ټول خپل کې راوځي شي او ټول چې کوم خلک د غوړی چې د خپل مقصد لپاره استعمال کی دي دی, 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 دی او د غرنګي اتفاق جوړ کی چې د بهر چاته د دې استعمال کول مکمل نه شي خو زبته له خبرو کوم څنګه چې مونږه تلي دی مازي کې تر اوسه پوری په دې اړه باندې ډېر خوشبین نه نم خو دې او کې چې وښیدا سي زکه چې هیڅ څوک په لاره ځان نه پریوي ار سره و چې بس زه زم د امن له شي ګوره دی وخت کی اوس عبد الله عبد الله چې کوم دی اغه دی وخت کی مغذوب دی کنه چې اغه اغه غيظ او غضب شکار دی چې خلک و چې دا غلط کوي لګي دي اوس چې سنگاپور دی مویده کې د ابوري حکومت خبره ده چې ابوري حکومت جوړيږي او فیصله ده وشي چې په ټولو په پش... ټولو باندې به شریکه باندې ابوري حکومت جوړو او, او یو طرف ته اشرفغنی څخه بیا یوازې پاتشي او هغه و چې نه حکومت خو م سره دی نو بیا به تاسو سره وی ار ټ ایم ار ټ ایم په بیست کل کی د دې پر اساس ډېر اړوري ده چې دا ټول خپل خپل خبرې ری دی د یو د یو چتلاندي بکینی یو نوې خبره به جوړي او هغه خبره باندې ټول متفقې افغانستان په دوه دری کال مخکې بوزي اول به ادارې مضبوطي خپل عین به جوړي هغه عین چې کوم کې د ترمیمو ضرورت ده هغه عین کې به ترمیمونه کلب هم طالبان اون غواړي چې اشرف غنی په قیادت کې کم حکومت په هغه کې دی غوښه بوینا چ مونږه په کیو نو بیا په دې ترمیمونو باندې مرخي خبرې وکې کنه اغه وسنګي د دې شکل وسې د دې لپاره ګور ډیر لی هوم ورک په کول ضرورت بیا د طالبانو سره خبرې په عین کې دراوسو ضرورت چې طالبان به چې زمونږه په خبرې واچوي کنه نو چې طالبان ته به هر نو خبرې په وسنګ اچولې کیږي د دې لپاره د وخت کې التا اغا چې کوم جنگیالي کمانډران اغه هم ټول په افغانستان کې موجود دي د هغه خپل سټیکس دي د عبد الله عبد الله سره په وټن په بنیاټ باندې جنگ نه کوي دسر ایریا دسر الله خلق دي دته پته د چزد شمالي اتحاد د इलाکو مشر م خلکو زم نه لېما الله مت شمسود سي خپل وفات کيدو اغي نه پس بیا ديره غلي بیا د اغه इलाکي مشرولي او اغه ارس د دي د خیال د چز د دي زم مشر م الله پوتون من ټوله فیصله نه نشوي تاسو کو دي وټون من خبر کوي کنه د افغانستان ټوله کم ټرن اوټ والا الیکشنو د موجوده او زم ما بیاځم په خبري تر اعظم چې کم افغانستان کې الیکشن شوي دی د اغه نیمه نیمه علاقې تقریبا د اغه نه زیاته Taliban سره و نو دا الیکشن اغه الیکشن نه چې تاسو چې د ټول اب افغانانو په دې کې سند اغه افغانانو ته یو الیکشن کول غواړي چې اغه کې به شمالي اتحاد الیا کوم ټولو پر برخه علي اغه کې به Taliban سره چې کومه علاقې دا وټران م په ټولو برخه علي دا, برخ دا چې کم خلک وټونه چولی دا په کې وټونه چې چکل د وټو نو ټرن اوټ بالکل د افغانستان چکم زګره 9.7 میلیون د اری آبادی ده کنه تقریبا لکه سمر چې وټران دي په اغه کې ته وګورم 2 میلیونه وټران همټول وټنه دی, هم دی چوله نو خبره ده چې په دې باندې تدابیر چې د افغانستان سل په سل نمائندګی ده کلم نه ده دا کله هم نه دا د دې لپاره یو داسې الیکشن کول ضرورت دی اب ال کیږي چې دا ټول به یوځای کینی دا خبره موږ کې بوزي اي فد سر ملوجان سوي چې 50 پرسنټ 50 فیصد دې ا دینه کم او زیات چې د کنټرول او سم د طالبانو دې سټېټمنټ سره سم راي اګري کوي تاسو دا د سیده ګور دي ما په خیال باندې 50 پرسنټ کنټرول مطلب د سینه دې چې هغه بالکل پرمنټ نه وي دا 50 پرسنټ یا 30 فیصد یا 40 فیصد چې دې الته غو حالات خرابول شي د سړي لکا نشته دی هغه سره غره ده کندوس کی چې کوم هغه ټیک کړي وو د کل يونيو د کال مخکې دوه ورځې او ساتلو بیا چې دوی آتي واغستو مطلب د امریکن فورسز او افغان نو ما په خیال باندې طالبان چې دی لکا هغه دی چې خوشک نشته چې هغه مطلب د هغې لکا اه حالات خرابول شي هغه مطلب یو دایي چ ګوريلا وارفير کی او موږ سووي چ لکاغي حالاتم خرابول شي داس اکچولي کنټرول نه د خود دا تاسو کوم طرف ته اشاره وکړه دا خو غي په داس وخت کې د کنټرول غستو چلته د امریکای خو مضبوط کنټرول و او نو بیا خدایي پاور تاسو نشي انډرلاين امریکای ور سره کنه خبر وي ور سره خبره ده بلچه سره امریکای ولې خبر نه کوي خو ماروزی ډیر حالاتن کې دي شي لکه ټیک دي د منو مدرسره چېغه امریکا په فلم مطلب د جنگ نتنګوا مطلب د چا ګورې یا تروندي اب ترم چې د خپل پېلیکشن کمپیر کې دا خبره کړې و د دا غو خبره مطلب عملي کوي روان دي او څه مطلب ده چې زه دا منم چې طالبان د سیندي امریکا مجبور هنګ دا خبره ده خود دا سیندي چې هغه مطلب لکه هغه ډېر غټ پاور دی هغه مطلب ده چې لکه زم چې افغانستان ষ্টېټ دي هغه یو کمزوره ষ্টېټ ده دا مننه د غو اداره شته دي هغه اداري کمزوري دي خوشته خو دي کناوس مطلب ده رورو به عوام ان شاء الله ګورید نه ټایم برازي دا غو د ونیم لکره دا چې دي مطلب افغان نېشنل ارمي دي داو تقریبا زرګونو لکونو تنځدو چې دی پولیس ته اندغه شان مطلب لکنه اداري دی هغه لکه وخت په لې هغه چې د مسلې پکښته دی د شکني ملک سې بخيري یو سو منټه دی اداره ته وی چې تاسو څنګه ریسرچ هم کوي په سپورت سوالي سره تاسو ډیر کار کوي څه فیوچر ویني تاسو خبر پختونخوا په حوالہ د سپورت او د سپورتمن یا سپورتس وومن خصوصا زنانه چې دی کم دام ډیر خبره ده چې په خیبر پختونخوا او د قبایلی سیمونه موند تا کافی زنانه هم په ګلوبو کې ملاوي شو دي او دوی خردېر خر پرفارمنس ور کوي ما پرونیو جینه کا ته په خیبر ایجنسی نه راغله ده او اسکواش کوله نو ماته ډېر ټالنتد کاريده ز د غنم انشاء الله په راتونکو روزو کې خیبر پختونخوا اوسم په والیبال ټیم کې د پاکستان د قومي والیبال ټیم کې زمونږ تقریبا نیمه زیات علاقه‌ زمونږ د صوبې نه تعلق لري او د قبایلی کوثر تعلق لري داګه سپ کرکټ ټیم کې وګرځوم غا پینځه کا علاکان چې د خيبر پښتون خوانه ان شاء الله غو روز برازی چې یو ټیم وي ډیره مېرबानी امجد عزیز ملک سیف ستاسو شریف الله ورځي سیف تاسو محمد جان بابر سیف تاسو جی کتن کو استاد هم ډیره زياته مننه چي تاسو زمونږ سره وي زمونږ پروگرام تاسو کتلو اجازه غواړو الله پامان